دا د حج باندې دوال شاعران دي شهاب شهاب صاحب او سیف الله همدرد صاحب د دې دوړو شعرونه د دې مرکه تاسو ډېرې کتلې دي دغه دوه شعرونه درې شعرونه د شهاب صاحب او دوه درې شعرونه د سیف الله همدرد د تاسو سره په ډېره مینه شریکو واورئ خپلو ملګرو سره هم شیر کړئ لکه ماشوم چې کوي زیل غواړي سیزونه جاړي لکه ماشوم چې کوي زیل غواړي سیزونه جاړي په بعضې خلکو پسې داسې زموږ زړونه جاړي ډېره مننه لکه ماشوم چې کوي زیل غواړي سیزونه جاړي په بعضې خلکو پسې داسې زموږ زړونه جاړي خدای قدرت نه دی لوګیشم عجیبه غونتې دی خدای قدرت نه دی لوګیشم عجیبه غونتې دی څوک جاړي وخت پسې او چا پسې وختونه جاړي مننه ډېره مننه یو څو شعر نور دي چې د لستونو د مارانو نه ویریږم د لستونو د مارانو نه ویریږم د دې دور د یارانو نه ویریږم مننه د لستونو د مارانو نه ویریږم د دې دور د یارانو نه ویریږم په قسم که حیوانانو نه ویریږم زه انسان د انسانانو نه ویریږم ډیره مننه ډیره مننه د یو څو شعرونه به زه د حجي بانډ افیشل ته ډالۍ کړم وی ګوري را تیار خو په کږو سترګو ګوري را تیار خو په کږو سترګو قبر کوي یار په خپلو مړو سترګو او مکو تکبر ته په خپل حسن دی مکو تکبر ته په خپل حسن دی زه در پسې جاړم په سرو سترګو او تا چې به کاته کړه په کږو کږو تا چې به کاته کړه په کږو کږو یاد مې شکایته ستا د درنو سترګو او ستا سترګې خماري کړي وشتل په زړه ستا سترګې خماري کړي وشتل په زړه زړه مې شو زخمي ستا په تهرو سترګو همدرد لرم په زړه ستا د دیدن ارمان همدرد لرم په زړه ستا د دیدن ارمان یم زه عاشق ستا د درنو سترګو.